aquela humanidade teclif radi, no tazo tawam kanon kontaro, que o teclif e o caste de natangi kwa wandi de sarkude, ya bin le kala kala na sari, inna atuena kal kosar, fasalli li rabbika wanhar, da ba yoza loai, inna shanika huwa al abtar, da ba sal da loai. دا بسل دلواي خدای پاک په دې ارشه نه بچ ساتي ښا موږ زه خدای سي سي دونه ښا اسي خوال نه راړي خدای خوال نه کا موږ له سړی موږ له کو سړی سړی له موږ له کو ښا بیا به تا ته غد نه کوي مجال لیک دغه وګ خو ته انا اعطينا کل کوثر فصلي لربك وانحر دا شي وای ورپسې څه دی ان شانك هو الابتر دا بسل دلواي جدا سل لوای بس دوا کو خدای دې در نه چپ کوو بس چپ پی کو په ها دا اجازه مې درته ده مزي کوي ښا الله خوشاله ساته